سترګي دي تورې تورې عين کې ګورې ګورې وخي خالونه او عاشقان لاله مینا سترګي دي تورې تورې عين کې ګورې ګورې وخي خالونه الول الول بان پټول خطل دي ناستر کې دي تورې تورې آئن کې ګورې ګورې وه خالنا وه خالنا د جانان سترګې کنا او پکنډا خطر دینا سترګې دی تورې تورې آئن کې ګورې ګورې وه خالنا وه خال ستړی مشه قدر مون لیدونکو واشنگتن ڈی سی نه زه وکیل خان یم او دا د ډیو ستوري پروگرام ته واشنگتن ڈی سی نه تاسو ګوره او تاسو ووره د بلاول سید وسترګې دي تورې تورې او ان کې ګوره ګوره او عاشقان حلال وینه بلاول سید را سره هم نن په دې خبرونه کې په دې پروګرام کې ملمه د سکایپ په لیکه باندې وسره به خبرې اترې کوو او پښتنې به تي کوو یو شمېر پښتنې لرو تکړه هنرمند ځوان هنرمند او لوی لوی شاعران وای دا وخت د سکایپ په لیکه باندې موږ سره ملګری شه دی په پروګرام کې بلاول سید په خیر راغله ستړی مشه السلام علیکم وکیل بھائی ستاسو ډیر مننه او ټول وایس اف امریکا ټیم ډیو ریډیو چې سټینګ یا ګیم ډیر مننه چې تاسو انوایټ کړم ډیر مننه ستاسو چې موږ ته وخت راکوي او رستو کې چې کله خبرې کې دي نو تاسو په یونیورسيټي کې وي اکثر څنګه تعلیم هم چرته ورسو سبا کوم چرته ورسو تعلیم خو زما بي اس ختم شو مټيريالز انجنيرنګ کې زه ریسنتلي ګریجويټ شوم یو 5-6 مانس لمی کې او جابز او دا سي لا فرده سري نه لګي ام کوشش کوم صحیح روان دي سره دلارې دا اراده مې ده چې میوزیک خو به کوم وسري او میوزیک خو به کنټینیو دی کزه سم کوم بل کم پروفیشن ترمز خو میوزیک به وسره صحیح میوزیک رب شوس میوزیک تعلیم پاړه هم د سنور پختنې هم نه لګو دغه سره تړلې خو میوزیک ته کرا شو کله را هسه سندره وای او وستر ګری تورې تورې او تا پی جنم اس پر لې د بینډ دا را ته وای میوزیک شو روم څنګه وکړه کله نه وکړه میوزیک شروع کوم تقریبا جس کله کالج کې ایڈورس کالج کې فرست ایئر کې نو هغه ټایم نو شروع کړم او ټایم یو بینډ جوړ شو بیا چې کله زموږ فرست ایئر ایگزام شو نو سمر ویکیشن کې زموږ فرست سونګ راغلو خیالي مولا غي او دا لکه سٹارټ کړی ما لکه چا نه انسپایر شوم نو سنگینګ بم خلکو سونګ بم اوریدو خو کافی خو کانسټنټلی د کوم فرند سرکل او فیملی هغه به سپورټ کولم نو او ابو سعید نام سره دا سه خاص ریسټریکشنز نو او وی خپل سټڈی کاوه دې سره چې دا ستا کم هوب وی دا کنټینیو کا آی ویل سپورټ یو نو بس دا سه ما خیال راو بیا سنم بیا تکل و ډیو سونګ او دا سه لګیا
صحیح زمونږ یو شمیر لیدونکي د ډیوی او ستاسو مینوال مونږ سره دا وخت په فیسبوک دی لایو باندې ملګری دي او ستاسو د پاره ډیر سلامونه او پوښتنې هم را روانې دي. خو زه به غواړم چې ستاسو نه ډیر زمزمې هم وورو او بل دا چې ستاسو او د رباب ملګرتیا هم دا لګیا د وي پخیږي روس پر وځه نو ګورو به چې دغه ملګرتیا څومره پخه ده ستاسو اوسه پورې او څنګه یو بل سره خبرې کوي. خو زه به غواړم چې دې ځای کې شروع وکړو د یوې زمزمې نه تر یو ښکلې غونډه تا د خوښې چې کومه سندرې وي کومې سندرې چې تا ویلي او هغې کې راته زمزمه وکړي. زه به غواړم بلکې دا زه به خواست وکړم د غني بابا چې کوم کلام تاسو په رستو کې ویلي دی هغه راته زمزمه کړي بیا نورې خبرې ترې وړاندې کړو. صحیح صحیح دا زما بالکل ریسنٹ کلام دے دی غنی بابا دے او دے دے ٹائٹل لگا کتاب کم زما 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 دے او دا سی وتما سونگ ٹائٹل ہم بس دا کی خود پرنا باندے مین خطرو نان یری گم زخ پیمان پ گناہ نیم خوبنا غاغرا کے غم پرم تو خم غم نن گلیم تبا بیا بخور کے غم زد باد یا وا چپیم پسہرا پا باغ تیرے غم کل باد کل بارانشی کل اور کے اس وزی غم خوز زم پا ما خزما کو درے غم اور کے غم چدرنگ پو جان ورشم یو رنگین دا گوڑے تال شم رنگا رنگ رنگین زمان کے سپین شما شم گڑی گم چد مستو پا میں پلکی پسا کی یو پا جاوار شم لی ونے شامی خمار شم پا پولو کی پری گم جہان کر کر شی ورشی تندر شی عذاب شی ز پختون د پختو غرشم نه یریگم نه نړیگم چه د علم په جهان کې دو خیار و پاکینم هم هغوی پوری خندیگم هم په ځان پوری خندیگم په فکرونو لیونی شم په لټون لټون شم ستړی خو خیر دغی لراغلم نا پوئیگم نا پوئیگم خو ززما زما زما تل روان یم پا مخان یو مقام تا بر روان یم یو مقام تا بر سیگم چی پلا را کس راغلم کتیا روی کرنا زرنا کیم خوشالا واہ ډیر ښه خو تیارونه نه یریږم ډیر ښه دغه لوی لوی شاعران لوی لوی نمونه حمزه بابا غنی خان بابا دا تاسو وایي او دا سلیکشن د دغه کلامونو دا پخپله کوي پخپله منتخب مطلب غوره کوي کنه څوک درته وایي چې دا ووایا؟ زیات تر چې ما کله خپل سانګ سٹارټ کړی نو هغه ټایم به ما ته ابو پوئټری لیکل لکه فرسٹ پر تھری سانګس چې بیا وی ته فرسٹ پر آف ټایم هغه لکه ریډینګ زیات وو زما دی ابو نو هغه به ما ته کلامونه انتخاب کول چې دا دا وګوره دا وګوره دا وګوره دې سلیکټ کړه چې ستا کم یو وخت دی بیا به دې کمپوز کو نو وی اوس هم هغه ما ته لکه دا چې کلامونه لیکي وای خپل هم خو زیات تر اوسه هغه ما ته پوینټ اوټ کړي چې دا څونه پښتو غټ شاعران دي هغه کلامونه ماته انتخاب کې وي دي کې وي دا وګوره چې تاسو کوم یو وخت صحیح بیا کمپوز مو سټوډیو ته لاړ شو داسې صحیح مطلب د پلار د سره مرسته ډیره داسې مونږ ویلی شو ډیر جی بالکل او لارم په خپل شاعر هم شاعر نه خو بس پوئټری سره خ کافی علاقه ده خو اول نه نو بس ځکه او که زما دي پاره کله کله پوئټری کی چې بس کله موډی نه داسې صحیح صحیح سمه ده او د دین علاوه تاسو چې کوم مطلب باقاعده زده کړې هر یو آرټ هر یو فن هغه د نور پالش کول لپاره نور ښه کول لپاره هغه د پاره بیا زده کړې پکار دي خلک سکولونو ته ځي په غربي نړۍ کې د میوزیک زده کول لپاره ته باقاعده زده کړې چانه کې دی داول ما خو لا پراپر زده کړه چانه نه ده کړې ځکه چې دی هغه ناول جما ایجوکیشن او هغه سره یو زه هوستل کې مو نو هغه سره زده کړه نه کېده لکه ډېر ګران به ما ته
او ما اوس چې ګریډویټ شوم نو ما لکه اراده کړې ده چې زبا چا سره هارمونیم بزان لاله مو دا چې زه موسلی ارشد بای زما دا ریکو سانګ ریکارډ کوي نو مغی سره بدای زده کړه د سټارټ کوم خو لا بس سم هاو لا سټارټ کړم نه دا ارشد ګډر تکلا تکلا دې په هارمونیم او بیا په کیبورډ کې په غډر هغه نوم دې په خبر په خون پاکې د پوسټو غو په خبر کې نو مونږ بم تاسو سترګې په لار دي چې دا هارمونیم تاسو ده کې بیا نه وره او د انسټرومنټ ذکر روان دی او تاسو راخوا کې را باب هم پروت دی وختونه سره دیدلې دی مونږ سره پروت دی خو مونږ داسې ګورو شاته پروت دی که نه تاسو سره خبرې هم کوي ستاره باب نو ګورو چې ته څومره یو بل باندې یو بل سره خبرې کوي نو ته هم دا رباب دی لږ راواخله کنه بلاول صحیح ته راواب ښه نو چې څونه دا اورېدونکي دي لاکتونکي دي نو ګورې رباب زه دونه ښه پلیر نه یم اوس 3-4 منتس وشو چې دا ما سټارټ کړی دی نو ما نه په غلطیا نه کیږي نو هغې دپاره اول نه معافي معافي غواړم بس خپل کوشش کوم غوړې دا کم سړی چې وی چې کمزورې منه هغه پکې ډېر چاکلای ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه او دا خو د استاد شاولي استاد یو مشهوره سندره ده تاسو ویلې سیند سپینو شګو نه مې جوړ کړ یو محل او دغه شعرونه ته یاد دي یو دوه لاینه را ته یاد دي زه خو هم وی وای را ته کنه د سیند سپینو شګو نه مې جوړ کړ یو محل دې ټول خرګي جهان ورته ډېر ته بیا هم خو او خوند وکړه رباب دې چېرته زده کړی دا را ته ووایه رباب ته مونږ هم غواړو چې زده کړو او ډېر داسې زمونږ اورېدونکو لیدونکي دا وخت به تا ګوري اوري به وګه چې رباب زده کړو رباب دې څنګه زده کړو خوږه غړی خوږ آواز خو کافي ټایم نه پروت و 4-5 ایرز کېږي خو ما پراپرلی زده کړی نو نه بس هسې به مې راواغستو او لکه بالکل ډیر کم لکه ان ا منت ما بس یو دوه ورځې راوغستو کله یونیورسيټي کې مې چې کله دلته ګریجویټ شوم نو بیا ما سره خو کافي ټایم وو نو ما به یوټیوب مختلف ویډیوز کتل نو هغه نه مې زده کړو بیا یو منت انت به خبر کې خو کافي نو مړ استاد دی رواب ابراهیم شمس نو هغه سره مې یو میاش پورې هغه سره لکه کلاسز واغستل او هغه لکه بیا ما دلته تاسو له پته را بیا ریټي مسله نو ما نه خو کافي لري نو بیا ما کلاسز کنټینیو نه کړل ما ته به ډېره ګران آواز دي پورې تلل ښه کافي نو مزو به هغې لګدا خو چې ښه کافي هیلپ شو ما ته راغی کې چاهې کلاسز ما واغستل حالانکه یو منت وو ټول خو ښه چینج راغلل یار ته کې صحیح په یو میاش کې او تاسو چې کوم دی او راحیل شمس خو واقعي د لوی نوم دی په یوټیوب او په فیسبوک او په دې باندې ګورم او تیر ورځو کې مو سره خبرې هم کړې په دوبۍ کې او بیا واپس هم راغلی د خبر کړي نو ډیر تکړه دی او په دغه حساب سره خو دې ځکه با
تاسو د رباب ذکر هم وکړو، د رباب د ملګرتیا، د سندرو خواږه غړی، بیا دغه شان تاسو وایئ چې باقی د زده کړې هم د چانه نه کوي، او کومې سندرې، کومې ویډیوګانې چې ستاسو راډیوز پرستو کې ستاسو کومه سندره راغلې وه تا پیژنم، په دغه اړه راته لږ ووایه. دا خو داسې و چې دونه ماته وویل چې دا اول یو افغاني سنګر ویل، دا هغې نوم عثمان ایر دی، خو هغې کمپوزیشن تقریبا داسې و خو چینج و لکه بالکل داسې نو. بیا مونږ داسې بیا زما ذهن کې دا راغو چې دا مونږ دې ته قوالي ټچ ورکړو، ځکه چې پوئټریم داسې وه سمپل ورډ و او کمپوزیشن اول چې چا کړی و څوک افغانستان څوک سنګر و نو هغه هم داسې هغه لږ غزل ټایپ یې کړو دیم غزل، او ما ویل چې دې ته کمپوزیشن لږ فاسټ کړو دا لږ قوالي ټایپ کې مونږ وایو، نو داسې ما دا ماته دا آیډیا راغله. او بیا به مونږ دا چې کم استایي وه خو مک اوریجنل چې چا کمپوز کړی و مکه شان وه دا انترې چې سونه وي هغې نه پس دا مونږ چینج کړی بیا. ها دغه مو ته چینج کړو، غواړو چې دغه زمزمم د نورو لږه غونتا بیا دغه ویډیو هم ما راغستله، غواړم چې خپل لیدونکو اوریدونکو ته تاسو مینوال ته ډیوی مینوالو ته هم لږه وخت کستا ته اجازه وي. او څنګه دی خوخه بلاول؟ بالکل نو زه هم ولې دغه زمزمو کا بیا لاغې نه پسته هم دغه سندرې ته تاسو ورځو. پسا دسترګو کې دغلا پی جنم هر صد پی جنم چتا پی جنم هر صد پی جنم چتا پی جنم پسا دسترګو کې دغلا پی جنم تب میں پی جنی درو بانوی تب میں پی جنی درو بانوی تب میں پی جنی درو بانوی جو خود خلیا پرختیا پی جنم ہر صد پی جنم چتا پی جنم ہر صد پی جنم چتا پی جنم ملګری پاتې کمنټونه پیغامونه دا وخت را روان دي، د بلاول سید لپاره د خبرونې لپاره د پروګرام لپاره ټول به د پروګرام برخه جوړو، را سره مل پاتې شي ملګری را سره پاتې شي. خو د بلاول سید په غږ باندې دغه خوندوره سندره چې تاسو ته اوس سوشي بیړوان زمزمه اوریده چې کومه غوري ریکارډ کړی دغه هم تاسو ته یو واري خایو، هغې نه پس راځو خبرې ترې کوو. سره مل پاتې شي پسا دسترګو کې دغلا پی جنم پسا دسترګو کې دغلا پی جنم هر صد پی جنم چتا پی جنم هر صد پی جنم چتا پی جنم پسا دسترګو کې دغلا پی جنم پسا دسترګو کې دغلا پی جنم هر صد پی جنم چتا پی جنم هر صد پی جنم چتا پی جنم پسا دسترګو کې دغلا پی جنم پسا دسترګو کې دغلا پی جنم دسترګو کې دغلا پی جنم پسا دسترګو کې دغلا پی جنم او په ساده سترګو کې دی اغلا پیژنم. بلاول سید حمزه بابا دغه
کلام تاسو د بلاول سید نور د بلاول سید تاسو ور اختر اعظم اډي خولي انداز کې د ویډیو تاسو کوم طرز او د غلویل وی شاعران چې تاسو وای ا د دې کې پښتنه دا لرم چې سور جو باندې خبرې کې دي د سوسین صاحب سره نو هغه تاسو ډیر ستاینه کوي د سوسین صاحب د کلچر ډپارټمنټ سره هم پاتې شوی دی وتلې هنرمند تاسو ډیر ستاینه کوي ویلې چې په لنډ موده کې ځان لوی نوم جوړ کړی دی نو که تاسو نه دا تاسو کوم د دې لوی نوم جوړولو په شا باندې آیا دغه د لوی لوی شاعرانو کلامونه ویل دي که نه نور هم څه خبرې شته اول زما لکه دا ټرای وی چې سانخ یو خو سان جوړول له ستا فرست پرایورټی دی چې یو خو کلام پکې بیا ولا غینا پس یو خو تر جوړ کې او بیا غیلا یو خو میوزیک جوړ کې نظام دا ٹرائی کوم چې یو خو کلام پک کم لا اول چانی ویلی بالکل نیو وی او کچا ویلی وی نو اگین از ا چینج وین لکه ما دین اول داتا پیج هم دا سو کتا دا سی نو زما په خیال هم دا ریزنز دي چې خلکو زما سانس و کیږي کې چې نور میوزیک نه چینج کول زو غواړم او چینج د خلکو خو کیږي چینج د خلکو خو کیږي تاسو وای ها سم دا او دغه په شابانه دغه دوی خبره تاسو معیاري شاعری او ورا کاوینو دغه وجه را بو شتاسو بینډ تا هغه بینډ سمره پر زده کنا بینډ چې ده نو هغه ز یو د درې ورځې وړو ما د ماجی سره ملاقات شو اصل کې دا سبتره پښتون فیملیز کې دا سی هغه میوزیک ته زیات خلک نه پری دي نو چې کله موږ بینډ سٹارټ کړو ټیم په هغه نه فیملی ایشوز نو او موږ وچ کا یو with the passage of time چې کله موږ پرفورمنسز سٹارټ مختلف یونیورسيټیز کې نو بیا هغه ته فیملی issues start with that so that maka we yoda to la chal mudi reason de waja gi back off shu bas ali us kale kale mung kor ke kor ta wa sham da si the gang man ruku so that's proper that he was music na kai ma se kam ban ur mar ki ma tere ban sahi sama da nur khabar tere hum ko khodir aur din ki din ki da waqt hui ki mung pegamun ta hum laga tajo tawajjo war ke qudratullah sahib salamun ra li gali de video ra khaga gade la re aur ta so sang hai ta so da ta post نو بالکل فټ ټیک ټاک اسماعیل وزیر دغه وی چې د حمزه بابا کلام واوا کنه موسی افغان صاحب هم سلامونه وی ملمتا رحمان بابا کلام یې ویل دي چرته او کنه رحمان بابا کلام دی ویل دی او کنه رحمان بابا کلام به بسوس وی ما ویتن پوئټری بوک میرا راستې دی او یې کې ګورم چې صدا سي نوی کلام وی کرا پیدا کوم ها او پیدا محمد لودین صاحب چې زمو پیغامونه وای نو پیدا محمد صاحب تاسو دغه پیغام چې موږ ویلې او بیا پکې یو نوم دی د فیسبوک وی کوچ نه جانو جان هر څه دې پیژنم چې تا پیژنم واه ویری نایس کنه هغه ته دغه لیکلې دي محبت وزیر صاحب هم ته نایس لیکلې دي ټول د ستاسو ستاینه ده او مینه ده محبت ته شاکر خان تاسو دا وخت ګوري منشیر صاحب تاسو ګوري لودین صاحب تاسو ګوري دا وخت او فدا محمد لودین صاحب بیا هم وي زبردست حشمت معصوم صاحب وي سلام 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 نو د ټولو سلامونه مینه ډیر جاس یو شمیر نور پیغامونه کامنټونه دي چې را روان دي تاسو لپاره هغه نور هم به وایو وخت په وخت باندې خو زه به غواړم که تاسو د اوریدونکو ته خپل دا وخت چې موږ سره فیسبوک باندې ملدي ملګري دي را سره که د بلاول سید نه څه پوښتنه لرئ نو پوښتنې رولیږئ چې بلاول سید تاسو ته ځواب ووایي ښه بلاول تاسو د ارشید نوم واغستو د خپل پلار نوم وایي ستاینه کوئ وایي چې د پلار سره مرسته ده خو دغه سندرې جوړول ترتیب کول کمپوزیشن کول د دې میوزیک ترتیب کول دا د ټولو سره ارشید کوي که داسې حساب سره کمپوز کول دا دا د هغه د سی کریډټ ارشد بای تخ کافی زی 60-70% هغه لکه فور ایگزامپل دا اوس ریسنت چې زما کم سونګ وو زما زما دا زما خپل کمپوزیشن وو خو هغه لکه نورمالي چې سونګ ریکارډ کوم ارشد بای سره نو هغه 2-3 مانس لګي خو دا ډیر ارجنټ پکار بیکوز دا ما یو زما فرندز دي دا ور واین جوړي هغه پروجیکټ لدا ډیر ارجنټ ډیډ لاین بسرانی زونه ای ډیر دا ارجنټ پکار وو دا غو ود ان 24 اورز دا رس ریکارډ کمانی ووکلز هم واغ سایډ شپیش په میوزیک هم جوړ کو نو زمم چی زما بو تم کریډ دی خو ارشد بای تم خو کافی کریډ دی د میوزیک جوړولو چې دی دا زما سونګز خلق وخی او دونه می لکه زما واس وخی نو دی ارشد بای تخ کافی کریډ دی ارشد تخ کافی کریډ دی شاکر خان وای بلاول نتا پوس کوم چې کم زی زه خو يم د سميلا سوابيم او وسيګم دلته په خبر کې صحیح زه به غواړم چې خپل ځان پوره ته لګ نورم وای د شاکر صاحب دغه پوښتنه سره چې سوابې سره تعلق ساتي د سوابې اسماعیلا یا اسماعیلا سیمې سره تعلق ساتي په خبر کې ژوند کوي
دغه شانتي نور ځان سره تړلې کتا سره خبرې وی تاسو په هم دې په ظاهر سره خپل تعلیم په اړه باندې موږ خپل کورنۍ په اړه باندې تاسو ما سندو وی چې سمیلا یو سیدان یو بای فاملی او دلته په خبر کې د ما ایجوکیشن ار سما دلته نه سکول هم دلته ویلې او لیولز هم دلته نه کړې کالج ایڈورس کالج کوم فرست یو سیکنډ یو دلته نه کړې بیا زاغې نه پس انجینیرینګ ما جی آی کې نه وکړو هغه ملته سوابې ټوپې کې لوکیټډ دی رباب دې په سره خوا کې پروت دی رباب کې نشم پلی کولای دا سی بلته یو د دری لاین زو هم اصل کې 7 8 ایئرز شو دا غه سونګ خو کافی نو ماته یو د دری لاین یاد دي سم ده مننه بوي او سو ها زمزمه کې راته اوکے اوکے صحیح زستا د خیال د رنگینو سر زم جانا په هر لار صد وګمو سرزم جانا گرن جانا نا گل خندانا اے زما زانا واہ زستا د خیال د رنگینو سرزم جانا ډیر ښه ډیر ښه او دغه شانته کم نصیب پختون دی وکیل خان سلام علیکم ملمته هم سلامونه وایم او کملمه پر باب کې دغه نغمه راته وره وی چې مونږ د خیبر زلمی پختو زمونږه شان دی زبا ټرای یو کم خو غلطیان به نه کیږي زبا ټول خپل اوریدونکو ته لیدونکو دا وایم چې وخت چې موږ سره کوم ملګری دي چې بلاول لا پر باب باندې خپل لاس صفا کوي بیا هم خو دا کم نصیب پختون دا فرمایش به خامخا پوره کوي ډیر ښه ډیر لا او اسې وی چې ګوره چې کم دی نو زه به کوشش وکم او دا به کوم غلطۍ به رانه کیږي نو ښه کوشش دی وکړ نو نو د خدای نه څه غواړي بلا ولا سې د دې نه چې ښه شیا بلا څنګه وي ډیر مننه دا ملګرتیا دې په خره تخکاری دی ملګري سره دی بس اوس بالکل فارغ یم دې ته بس دا کوشش کوم چې دا ښه پروپرټیز دکم صحیح کور کې خلک تنګیږي نه چې دا بس کار وخت شپه ورځ رباب غږیره تا نه نه زه دا به چې کله خاموشي شي شپې راغوم نه سي 11 12 بجې هغه ټایم نو هغه ټایم ډیر مزم کوي خپل ځان سره یوازې لګیای ما او بس هغه ټایم ودې ټوله راځي بر ودې بس ما ته هغه کاواز زم نو سوي نه دا څه خاص ها سوي نه سي او په خپل اساس اورې سو کوم هنرمندان اورې کوم آرټستان اورې خپل ځد کړل لپاره یا یا خوخی گیری سو دی ارتیس یو نه دی دوانی دی خدی رو رم لب ار یو سایت دار پر ازامل قوالی شو غزل شو پاک شو راک شو دا تو لو رم نو بیا آغی جی دا سی ورائیٹی اف میوزیک رو رم نو بیا ما تخپل آئیڈیا کی گی چی زخپل سانگ کی اصد سو کم چی مادرن دی مادرن میوزیک دا رو رم نو اگر بیا خپل سانگ کی اوز آگر انکلیمنٹ کوریشم ها صحیح او دلته اوریدونکو ته پوسټ کړو تاسو نه چې اغه د رباب نه علاوه بل کوم انسټرومنت یا کوم بل آلې سره هم شوق شته او خو غنوم زمانہ او به خېر په مازیره سره پاتې شونو
قدرت ځواب ویل غواړم دا ډیر باندې اولو مې زما هغه څه پراپرټي دا کړې نو خو بس دا جمع دی وته وی دا په خپل کوټه راځي ډیر بغلې وي نو هغه مې لکارو مې کور کې نه اوسه چې بلې کور خو سره راغلی نشته نو ها صحیح تاسو روان دي په خپل خبرو کې دي خبر جواب ویلې هم دي خو اشرف احساس صاحب چې سلامونه وکیل خان صاحب زو درباب ډیر زیات مینوال ما پښتنه می داد چې د بلاول نه چې په سمره موده کې زره باب زکه ولې شمع دا خو ار یو کس پوری چې هغه فور ایگزامپل پر ډې هغه ته سونه ټایم ورګي او لکه ای کې شو سونه پیشنس ته رواب یز د کول فور ایگزامپل تاسو شروع کې راوالي نو هغه تاسو نه پلی چې ټنګ ټنګ کوي نو هغه ټایم خلکو چې داس یو دا خو موږ لا وړاندې ځنی زشي نو هغه خلکو کې صبر وکړ چې دا ټایم سري کیږي او بل کا فور ایگزامپل تاسو پر ډې ته 1 ټو 2 اورس پری پریکټس کوي نو ود ان 5 ټو 6 منths په دا تاسو دوه شي چې خپل سونګ خپل پلی کول شي پیند شپږ میاشتې کې به تاسو مطلب وایي چې تاسو خو چې تاسو دې ته 2-3 غنټې ورکوي تاسو دروازه 2-3 غنټې او خو ډېر زیات ټایم نه دا درې غنټې خو خا تاسو پر ایگزامپل په نني مان دې سره دې ته 2 غنټې کې بیا به بل بل میاش کې فور ایگزامپل یو مان باندې بیا تاسو خیر یو غنټه ورکوي چې پریکټس وایي سره کیږي کافي صحیح پریکټس و سره کیږي تاسو د ستاره یونس بي بي سره چې کوم سندره په شریکه باندې ویلې و سپوږمې ز فکر کوم جی بالکل بس دغه زمزمه بده نوورو په پروګرام وخت هم بالکل بلاول پوال چې خبره سره نور هم ډیره زیاتی کو وخت بالکل سر ته رسیدل دي او نو په نورو پروګرامونو کې به هم سره خبرې کو کتا سو دغه سپوږمې په موضوع باندې چې کوم سندره تاسو ستاره یونس بي سره ویلې و یا دغه یا د تاسو نور خپل سندرو کې کوم سندره خو خو یو غره لنډه زمزمه کین به تاسو اجازه درکو ها هغه سون ما شان ایر د نړۍ په دغه راستو لري ځنی خان یو بل کلام ومه ما د یو فاینل د یو کال 2017 آی ګیس 2016 کې ما ریپورت کړو او دا دا څه دی صحیح دغه د تلون روان دی بلاول دغه د تلون روان دی زبر داتا پوسټ کوم چې د غنی خان بابا تاسو وایي چې کلام کال مخکې تاسو واسي استاد مینوال د دیولې دن کې اوریدون کې او مینوال پته مکه کې ناشتي شي بلاول نوې سایټم هم را روان دي نوې سندره را روانه ده نن څنګه را روان دي چې پېښور زلمیلا هغه دا اوس پی اس ال را روان دي نو هغه له یو څنګه ریکارډ کوم نو هغه موست پروبابلی ان ا مانت پر ریکارډ شي او ورسره راشي او دا څه به وایي سمه ده مطلب پېښور زلمو د پاره تاسو سندره ریکارډ کوي تاسو وایي جی جی بالکل اوس برا شو تاسو هغه زمزمې ته کوم چې تاسو روان دي ذکر کوله مننه بوي سړي اد ازلونو عبدو لو يقضى ما تدماشي اومگی پجمایا دا دریا عبد حسین چپواڑ دنیا خور دی خو لگوایا چی رازی دکو مزایا حسن حسن لٹو ما کپ غیوی کپ سمن زپ مینا مینا پایم ویلا مین امرم امرم حسن حسن لٹو ماک پغیوی کپسم زپ مینا مینا پایم بیل مین امرم امرم حسن حسن چی اخمد مایا پیشی پشتی کرے شی بیرو آبل ڈکی زپ مینا مینا پایم دل مین امرم امرم سم سم
ډیر ډیر بلاول سید ډیر مننه ډیر مننه کو دغه زمينه او دې کې بس زما خیره پښتنه به تاسو نه دا وي کوم غوایو چې بلاول سید د نور هنرمندان بدل یا میوزیک کې څه بدلون راوسته دي نو هغه بس کوم خبره بو وي چې تاسو به د نور هنرمندان نه جلا کوي بدلوي به هغه به زما په کوالټي فوکس انسټډ اف کوانټټي دا لکه دا زما معیار باندې تاسو توجه ورکوي مطلب صحیح سم ده ډیر مننه کوم تاسو بلاول سید دی ویته د وخت ورکولو او مونږ سره د خبرو اترو کولو یو جهان مننه ډیر مننه قدر من لیدونکو دا و بلاول سید د خیبر پښتونخوا سر خار په خبر نه مونږ سره ملګری د اسکایپ په لیکه باندې په دې پروګرام کې تاسو دایي خبرې ترې ور دي زمزمیم ته ور دي رباب هم هغه وی چې له گیمز د کوم خپل کوشش کوم خو بیا هم د رباب او د خپل ملګرتیا هم هغه مظاهره وکړه تاسو کتله هم دا واده نن نزی د ډی بستوري خبرونه واشنگتن ډی سی نه تاسو کتله پروګرام کوربه ز وکیل خان د ناخله اجازه راتلونکو نه بعد یو پل ستوري سره تاسو پړوان درازو تاسو په دا وخت پریدو د بلاول سید هغه سندرې سره چې وای خالونه خوندونه ته واخلې شکان لال ونا سرگی دے تورے تورے آئن کے گورے گورے وہ خال الو ول الو ول بان پټول خطل دي ناس درګي